السلام علیکم و رحمت الله برکاتو. لحظه سلامت که دی پین اپیل سخا من نکام. الله تاسو اجر در کیش تاسو پداق سخت و شرایطی که افغانستان خلق و تاسو لاس ورک. اوس لپاره تاسو وینئ دغه کډوال دلته پراته دي. دا ټول ستاسو مرستو ته اړتیا درلوده. تر څو پورې دې ته یو څه موږ ورسوئ تاسو په واسطه د خپلو ځایونو ته لاړ سي. برابر کړی چې مشتمل دی وړو دي لوبیا ده د کور ضرورت وړ توکي مې ورته برابر کړی تقریبا معادل د 15000 افغانیو. کاکا په ډېره کمه مرسته باندې دومره د زړه د صدق دعاګانې وکړې. مطمئن مولا به دا دعاګانې درته قبلې. الله تاسو نه راضي شي.